سخن هفته. لطفاً با چینل ما مشترک شوید. سلام گران لیدن کو دیر خر الستنن پروگرام تختای دی وکس جوړ روغ او آرام وسه یا شپې ورځې په خیر باندې تیریږي. د موږ پروگرام نن دی لودیانو باره کې د پښتنو تاریخ ته ادامه لري. په دا سلسله نوري هم نوري خبرونې مو هم آماده کړې دي. خدای دې وکړي چې پروګرام مو خوښ سي او د پروګرام تر اخره پورې له موږ سره پاتې سي. دا کومو چینل نه یې سبسکرایب کړی دی یوټیوب چینل تاسو خو خواهش ده چې دا چینل سبسکرایب کړئ او زنګوله یې فعال کړئ. هر کله چې موږ دغه پروګرامونه آماده کړو تاسو ته بیا تاسو ته اول در کوي سي نوې ویډیو په یوټیوب کې آماده سوې ده. د موږ اول پروګرام سی و د پښتنو پیدایښت باره کې و. دوم خپرونه مو د غلزیانو باره کې و، د دیلی سلطنت. او نن موږ د لودیانو باره کې داسې هغه هم د دیلی سلطنت پورې اړه لري او موږ یې وګورو چې د هندوستان په تاریخ کې دوی څه رول درلودل. نو موږ سره ډاکټر صاحب احمد نور احمد خالدي در سره ډېر ښه راغلاست. ډاکټر صاحب وخت مو راکړو دې سندې په ورځ باندې. یو عالم تشکر. موږ ته یې پاورپوینټ هم آماده کړی د پرزنټیشن چې هغه به هم سره وګورو او له دې دغو تاریخ ته به یوه کتنه وکړو. ډاکټر صاحب ډېر ښه راغلاست نن پروګرام ته. سلامونه سحر جانې، ډېره مننه چې ماته مو بلنه ورکړي چې په دې پروګرام کې ګډون وکړم او ټولو کتونکو ته اوریدونکو ته هم سلامونه وړاندې کوم. خدای وکړي محترمو کتونکو دوستانو چې دا پروګرام تر راغلی او دې ته توجه کوئ. موږ غواړو چې د پښتنو د تاریخ پاڼې دلته وڅېړو او معلومات په د هغې په مختلفو برخو باندې رڼا واچوو. د دې پروګرام په لړ کې نن موږ د دهلي د سلطنت د پنځمې سلسلې یعنې د لودیانو د سلسلې په باره کې خبرې کوو چې دا داینستي او یا سلسله د 1450 کال د عیسوي د کریسچن ارا نه شروع کېږي او تر پنځه سوه شپږ ویشتم کال پورې ادامه لري. دا یو پښتون سلطنت دی. دا لودي خلک چې دي پښتانه دي. دا پښتانه دي. دا د دوی مؤسس چې ده بهلول خان لودي دی چې دا داینستي یا دا سلسله شروع کړه. په مخکې پروګرام کې موږ وویل چې د دهلي سلطنت څو سلسلې تیر شوي دي چې د سلیف یا مملوک د سلسلې نه شروع کېږي او تر دا پنځمه سلسله دا لودیان دي. په د دوی نه مخکې یو سلسله په قدرت کې و چې د ساداتو سلسله ورته ویل کېږي، سید دینستي، چې دا د ځانته خضر سلسله هم وایي. د 1414 کال د کریسچن د ایرانه تر 1418 کال پورې ادامه یې درلوده. آخري پادشاه علاءالدین علمشاه نومېده. دا په دې وخت کې د دې سلسلې قدرت ډېر کمزوری شوی و په هندوستان کې. دا په شمالي هندوستان کې دوی قدرت و ډېر ضعیف شوی و. بهلول خان لودی چې د ملک شاه لودی سن ان لاو یا زومی و په پنجاب کې دلته په سرهند کې حکمران و گورنر و ډېر قدرت یې وموند دلته. او د ساداتو د آخري پاچا په وخت کې دا ډېر قدرت یې درلود. او دغه آخري پاچا چې علاءالدین علمشاه نومېده دا قدرت دې ته پرېښود.
دی پاچایی تا چه ورسید دا قدرت دی تپری خود دلتا دا دا سر هند یو منطقه دا چه وست پنجاب پنامن نومیگی دا لودیانه دا چند دیگر دا خارون پودی که دی پتیاله او نور پا دخ منطقه که دا لودیان قدرت دا لوده دا گوانر دا هم زیده یا یو مخ کسلای چو دلتا مون گرو چه پست دا آخرین پا سلسله دا پاچا دا سادات دا سلسله نه چه علاودین علمشان نومیده دا قدرت پی خود دا بهلول لودی تا بهلول خان لودی پوتسال سو یا پندوسم کاری که پا قدرت ورسیده او تر او تولسه و نه اتام کال که پا قدرت کو پا دی لودی و پا سلسله که مون دره پاچهان لرو دقی زوی اسکندر لودی او دقی بعد ابراهیم لودی نمی دی بهلول لودی پا وقت که دا پا شمال هند که دا دوی قدرت دل لود که او گروه چه دی طول و لودیان و دی پاچهان پا وقت که تر اتا تر بنگال پوری قدرت فوتوحاتی وکن او دا منطق رو دی دوی پلاس کرده او دی پا جنوب که اب تا در بمبی تا نشدی پا دا غذایی باندی هم دوی قدرت دلو خب البته دی جنگونه او شو چه دا زایونه ایوانی ولو داغ مناطق دی شمال هند چه دوی پو قدرت که بود دی نقشه که البته وسنه پاکستان نخ خودل که اطول دوی پو قدرت که بود پو قلم رو که شامل و کشمیر و دار راجستان او داغ اترپردیش او دار نور استیتون چوست دی دار طول دوی پو قدرت که بود حتی تر بیهار پوری او بنگال پوری دوی قدرت و تمدید او انکشاف اون او دا دوی تلا سراغی دی بهلول لودی پا وقت که دی سپین و زر و سکه اوویل شو چه بهلول نمیده دی سکه سکه بهلول پا نمیده او دا پا شمال هند که مروج شو بل سلاید پلیز خب دلتا پا خلاصه صورت سرمون ویلی شو چه دی لودی دنسیتی چه سنگه چه مخ مخ که ول دی سوال سو بیو پندوسم کار نتر پینزه سو شپگیشتم کار دی آفتر دی تور کریسچن پی ایرا پا وقت که دا قدرتی در لود دا دی پختون یو سلسله ده چه دی سرهن نیشرو اکلا فاوندر اما مؤسس اما بهلول و لودی دی چه دا دی سادات و سلطنت چه دی ضعیف شوی و اغای ریوایف که و برت جوانده که ورت حیات تو بو بخل او بیت قدرت دی ورسولو در غیر که دوی نو پا قدرت که آغلی در سلطنت دی دیلی دی من زتله دوی در سلطنت تبیل دی نو جان او بخل و دا بهلول لودی ولکیگی چی ده دومره محبوب سره و او خس سره و چی دا تجملات و تا یه هیت سواجونه و هیت وقت بکن تخت که نناست نور خلق سره و دا درباریان سره پو تغر که نسته او خبری که ولی هیچ تجملاتی نخواه نو و او دا the longest working surviving king of the Delhi Sultanate Bahlul Lodi mung wulid che mok de Lodian delta the slave dynasty de Aibak Qutbuddin Aibak ono dagin pas Khaljian ro de organization ro dagin pas da نور دا سراغ مخیمون چه نوم واخستو بلی سادات راغی او دوین دی طولو نه دا بهلول لودی پا قدرت پا حکومت دیر لانگ تاریخ دا لود دی سوال سو و پندو سو نه تا پینزه سلو شپک بشتم کار پوری دی پا قدرت گیو او د بهلول په نوم یو کوین د سلور کوین نشک بل سره پلیز
مگر د لودیانو د په سلسله کې ډیر لوی او مهم شخصیت چې دی سلطان سکندر لودی نومی. سلطان چې د بهلول لودی زوی و. د په 1491 کال کې په قدرت ورسید و تر 1518 کال پورې په قدرت کې و. کلا چو بل سلایت پلیز. دا اوکی نیکس ون پلیز. دا دیر معروف شخصیت دی په دې چې دا ډېر کارونه یې کړي دي، ډېر نوآوري یې کړي ده. دا اول خو دا په فارسي ښه شعر یې ویل، یو دیوان لري چې د ګلرخي په نامه یاد کېږي، د دې دیوان دی د اشعارو په فارسي ژبه نشر شوی ده. په دې په وخت کې دا فارسي ژبه په هندوستان کې ډېر هر زیتا په اداره کې دوی معرفي د اداري ژبه وګرځېده، د فارسي ژبه چې موږ ورته دري وایي، ځکه چې په هغه وخت کې په فارسي نامه ډېر معروف و، ټول خلک فارسي ورته ویل. مګر په اصل کې په حقیقت کې هماغه پخواني تاریخي دري ژبه ده چې پس د اسلام نه په ایران کې معروف شو او هلته خلک ایرانیانو ورته فارسي وویل. د دې خاطر په فارسی ژبه معروف شو، مګر اصلي ژبه هماغه د اسلام نه مخکې دري ژبه ده چې د اسلام نه مخکې په خراسان کې په د ماورانه کې رواج درلود. دا دري ژبه دا د تخاری ژبې او د نور ژبو د منطقو نه دا جوړ شوې و، همزمان د پهلوي ژبې په څنګ کې روان و دا دري ژبه. خو پس دقیقه اینه چه عربان و فارس بونی و اسلام معرفی که فارس که دا دوی داد پهلوی جبه پا مقابل که دیر تعصب درلود عربان و زکر چه اغا دی گبر اغای تا دی گبر جبه ویل چه اغای کتابون او دا طول کتابون او سزول دی پهلوی دا عربان و او خلکی نپی خود چه پهلوی ژبه خبری وکړي. نو ایرانیانو څه وکړو؟ ایرانیانو د دې نه چې عربي ژبې ته مخه کړي، دري ته یې مخه کړه. دري ژبه چې د خراسان و، ځکه چې دا ډېر نږدې و دا د پهلوي ژبې سره، دې ته یې مخه کړه او په فارسي نوم معروف شو په ایران. ولې په فارسي معروف شو؟ ځکه چې د پهلوي وخت په زمان د ساسانیانو په وخت کې دا د پارسیک په نامه د دې دا مذهبي د هغوی د وخت دا د مذهبي خلکو ژبه وه، پارسیک نومېده، چې د پهلوي نه مشتق شوی و. دوی بیت لار چې عربان راغی، دو سال کال بعد عربان چې اسلام معرفی کو په فارس کې، دوی ورو ورو د پهلوي د منځ لاړو، دري ژبه رواج وموند او دري ژبې ته دوی پارسی وویل، چې اوسنۍ فارسی د هغې نه منځته راغلی. که تاسو هر کتاب د لکه هیم دا د خدا او نور دا د دکشنریګانې وسپړې هغې کې وګورې په د دري په مفهوم هلته چې هغه توجه وکړي، د دري په تعریف ویل کېږي دا هماغه ژبه ده چې پس د پهلوي نه په ایران کې معروف شو او په فارسي ژبه بدل شو او اوسنۍ فارسي د همغې نه جوړ شوې. د دې د خاطره دا ځکه چې دا د هغه وخت چې په ایران کې دا څه راغی، دا صفویان راغی، دا خو ډېر دا خو اصلا ترک نژاده و او دا خلک صفویان په ایران کې دوی شیعه مذهبی معرفي کو، دوی ډېر متعصب خلک و. دا د هنر په مقابل کې د فرهنګ په مقابل کې ډېر دا ټول شاعران دي د فارس نه لاړل، مهاجرت یې وکړو هندوستان ته لاړل او دا چراغ هند کې دا د همدې زمانه کې ډېر
بلوديان په زمانه کې دغه مخکې په خلجیان او زمانه کې ډېر شاعران د مخاور خلق دی فارس نه راغلي دي په ان کې ژوند کوي دغه د پدې اساس د فارسی ژبه چې هلته معروف شوی بل سلایډ یو بل د سکندر لودی په وخت کې دا د آګری خار د امر وکړو او آګرس خارج وکړو یعنی آګرا خار چې اوس چې موږ ګورو څومره معروف دی دا تاج محل پکې دی او دا ټول دا د سکندر لودی په وخت کې جوړ شوی او دوی خپل پایتخت پس دین جوړ کمال ته انتقال د دیلی نه آګری ته انتقال بل سلایډ ښه دغه آګرا ده چې د ډیلي نه یو ساعت یو نیم ساعت دوه ساعت فاصله لري په جنوب د ډیلي دا دوی دغه خپل پایتخت وګرځولو او دا خپل سکندر لودی بیا په هماغه آګرا کې د وفات کوي چې د مخبره په ډیلي کې د لودی په ګاردن کې د لودی په باغونو کې اوس ډېر معروف ځای دی بل سلایډ پلیز ښه دا یې د آرامګاه د سکندر لودی دی د لودی ګاردن په لودی ګاردن په ډیلي کې دا ډېر معروف ځای دی او که تاسو د مقبرې نه ګورئ چې دا څومره با عظمت مقبره ده خلک ورته ډېر احترام کوي ځکه چې دا ډېر ښه کارونه یې کړي دي په هندوستان کې بل سلایډ پلیز ښه اوس نو زه غواړم چې د سکندر لودی د ابتکاراتو په باره کې لنډې خبرې وکړم ریفورمونه چې دی معرفي کړو ډېر ابتکاري و یو ریفورم دا د ادمنستریتیف ریفورم په نامه یادیږي یعنی د اداره د دولت ریفورم اصلاحات د دولت په اداره کې راوست اول ما ویل چې دا فارسی ژبه یې معرفي په اداره کې بیا دغه ټول اشراف چې وو دا اشراف د پختان اشراف چې وو ترک اشراف چې هغه زمان کې وو د پخواني سلطنتونو د دهلي دا ټول تر یو حاکمیت لاندې د دولت راوست دا یو د امنیت سیستم ایجاد کړ چې په انګلیسي کې وایي سپای سیستم ایجاد کړ یعنی دا امنیت دولتي په هماغه زمان کې ایجاد کړ په دولت کې او دا هماغه سي کارونه چې علاءالدین خلجي کړي وو دی د هغې نه پول مخکې ته لاړو ډېر وسط یې ورکړو یعنی دا ابتکارات په علاءالدین او خلجي په وخت کې شروع شوي وو دا سړی هغه وسط یې ورکړو بل دا چې دا زراعت یې ډېر توجه وکړ ډېر وخت زراعت ته د زارینو ته د قانون ته ډېر توجه وکړ او د زمکو د حاصلخیز زولو دپاره د اوبو د تنظیم په هکله دا ډېر اصلاحات یې راول چې خلک ډېر ورته خوشحال وو او حاصلات زیات شو په دې په وخت کې بل دا چې په بازار کې اصلاحات یې راول قیمتونو ته د انفلاسیون یا تورم د قیمتونو مخنیوی کول نه پریښودلو چې خلک د قیمت د اضافه کیدو په عمله صدمه ونیسي مالیه تکسیشن سیستم یې معرفي کړ تکسیشن په سیستم کې د هغې د خاطره چې دا تکسیشن سیستم په خلکو باندې ډېر اغېزه ونه کړي قیمتونو ته هم کنترول قیمت په بازار کې د اشیاو د قیمتونو په کنټرول کې هم لویه لاره کار نه انجام سطح ورسول د سکندر لودی دا اصلاحات چې دی په هندوستان کې تر اوسه چلیږي د مغلانو د دې نه کاپي وکړو او پس د مغلان نه انګلیسانو یو بل سیستم چې دی معرفي کړو ګاز د سکندري په نامه یادیږي ګاز دا متر چې دی مونږ چې کالي چې واخلی چې څو ګازه کالي اخلي که نه دغه ګاز د سکندري دغه معرفي کړو دا سړی
غاز سنگهداری معرفی که چه دازمکی سیستم اندازه معلوم شی تومره خلق دا جریب زمین لری او دی مالی تناسب خوص جول شی دا غاز سنگهداری دی خاطره او چه دا خلق پا عدالت سرسم مالی برکی او د سیونی شي چې هغه خلک چې ډیر لري هغه او د قانون چې لګز مکلي هغه توسوی رانشي د دې توجودا او چې عدالت برقرار شي د همدې د خاطر یو جست سیستم ترتیب کړ یو جست سیستم ته دې توجه وکړه چې د قاضیانو او نور خلک محکمه وي چې دا خلک ته خدمتونه وشي د جاستس سیستم کې بل سلاید پلیز ها دلته په خلاصه صورت سره سکندر لودی د بهلول لودی زوی سکندر شاه په نامه د دې لقب سکندر شاه په حکومت کې دا د درې د پادشاهان د لودي چې دي چې دا بهلول دی سکندر دی او د دې زوی ابراهیم په د ټولو نه معروفه او مخور هم دا دی سکندر لودي دی ریل نوم یې وو نظام خان نظام خان یې نوم و آګره یې د آګره شهر یې تاسیس کړ جوړ کړ او هغه یې په خپل پایتخت وګرځو یو ډېر متدین مسلم و د بعضې دا د هندوانو بعضې عبادتګاه د دې لخوا نه دا بوتان چې و د منځه لاړو ولنګرو او همچنان دا سیستم یو بل ښه سیستم چې ما چې دی معرفي کړو دا د ما وویل چې دا اداري سیستم یې اصلاح که کنه فارسي ژبه یې معرفي کړه خپله هم شعر وایید په فارسي کې او بل دا مالیات ټولولو دا د مالیاتو د فساد د جلوګري دپاره دا یو آدیتنګ سیستم یې معرفي کړو په هندوستان کې تفتیش سیستم چې مونږ ورته تفتیش وایي په افغانستان کې مونږ زه چې شپږ دېرش کاله مخکې چې افغانستان کې و مونږ هلته یو اداره درلود چې ادارې تفتیش صدارت ورته ویل کېږي دغسې ده هم یو تفتیش اداره یې جوړه کړه چې دغه ټول حساب کتابونه چې و دا د دولت دا حساب کتاب مالیات برایداد او خرج و دخل دیر دی دقیق پو توگا دی سنجش که دو دی پو وقت چی توگ ورنه نوار استفاده بونی که او ما مخی ماور چی دی یو امنیت سیستمی تامین که چی دا اشراف چی دی دی دولت دی دولت پا مقابل که قیامونه کی چه تا بغاوت نشی دی قدرت جزیره جور نشی دی په خاطر دی او امنیت سیستم مؤثر امنیت سیستم درلوده ان اکاونت هم ما ول چی اولس د دی په وخت کې په زراعت باندې دی توجه شو او د غاز سکندری په دې زمان کې سیستم معرفي شو او دا شاعر و چې گلرخی په نامه یو کتاب یو دیوان داری بل سلاید پلیز خب دی په زمانه که او چه پرتغالیان اولین خارجیان چه هندستان تراخه در پرتغالیان رو په همدغه زمانه که هند تراخه چه دی پرتغالیانو پا منسکی دا معروف و مشهور جهانگرد چه دی دنیا ده دا واسکو دوگاما پا هم ده زمان که هند تراغی چه اغا پا توالس و اتن نویون کال پا پس دیدینه چه دو کال پس دیدینه چه دی پرتغال پا کشتی خپل سفر پیل کو دی هند تراغی دوی اولی دا خود اروپایان لخوا دا اول دا لومړی شخص و چې هندستان نه کشف کرد
او دغلتا د کوچین خار ورته وای په دې ته کلکټ کې کې شوی دی مګر په پاکستان کې د کوچین په نام معروف دی چې هلته د یو مشهور جهانگرد قبر هوس هم همته موجود دی د دوی هلته راغلل په دا کیرالا کې ایالت د کیرالا چې جنوب هند جنوب غرب د هند کې موقعیت لري او د ام دی ام دی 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 پرتګالیانو چې در طرف دا ګوا شهر خار چې دی چې د کیرالا او بمبئی ترمنځ یو خار دی په د اوبو په څنګ د خپل کالونی وګرځول یو مشهور کالونی ده چې څلور سوه کاله هلته حکومت درلود دا ګوا خار دی چې پنځلسم کال د پرتګالیان دلته دا د محلي رولر چې و با جیپور سلطان یوسف عادل شاه یې ته ماته وکړه او دغه ځای دا یې ونیولو په څلور سوه کال دغه ګوا د پرتګالیانو تر لاس لاندې و چې پس د هند د دې نه چې هند په ازادۍ ته ورسېدو په 1906 کال کې دا د هند قواوې ننوتو دای په زور ونیولو پس د پرتګالیانو ما سفر درته کړی ده ګوا یو میاشت مې په ګواد کې ما خپل فامیلي سره تېره کړې ده هغه وخت ما بمبئی کې ما درس ویلو به سیر علمي مونږ لاړو ګوا ته هلته مونږ فیلډ ورک درلود یو ایراني همسین فیمی هم و مون پا دا کلیو پا کلی نه بل کلی تا مون سفر کولو او ارقام مو جمع کول او دا پا ماغ وقتی دا نون سواتی هون کالو چه پا اغا وقتی دا دوی دا پنچایت سیستم پا گوا که دیر معروفو چه هر قریه خپل پنچایت دلود چه حالتا کتابون موجودو چه مون چه پا دا د خلکو د زیږیدو او د مړینې رجسترونه پکې وو د ما موږ ریسرچ په همدې موضوع باندې و چې دا خلک په څلور سوه کاله کې هم چې موږ شوي وو نومونه یې هلته ثبت وو دا ما پرتګالیانو دا سیستم یې هلته معرفي کړی وو بل سلاید پلیز ښه د سکندر لودی نه پس د هغې زوی ابراهیم لودی په قدرت رسېدي چې هغه 1518 کال دی او تر 1526 کال پورې د قدرت دوام کوي بل سلاید پلیز ابراهیم لودی بل سلاید پلیز ابراهیم لودی دا د لودیانو آخری سلطان دی او دا چې په قدرت ورسېدو د دې نه بعد اشتباهات سرته ورسېد یو اشتباهی خو هغه خو غوښتل چې یو ابتکار وکړي یو ښه کار وکړي دا ځوانان چې دي دا اشرافزاده ځوانان قدرت راولی په منصبونه ورته ورکړي ګورنران یې مقرر کړي دا پخوانی دا زول اشراف برطرف کړو دا ټول ځوانان یې په دې چوکیو باندې وګمارل دا په ډېرو دا نورو دا پښتانه قوانین چې وو دا خانزادګان کو په دوی باندې خونه لګي یو نفر یو شخص د دوی په منځ کې دا دولت خان لودی نومیده دولت خان لودی د ابراهیم لودی د ترزوی و د پنجاب گورنر و د سکندر لودی په وخت د چې برطرف شو په دې باندې خونه لګید د لالو بابر ته چې په کابل کې قدرت درلود بابر ته یې بلنه وکړه چې راشه زه تا سره یو ځای کېږم دغه ابراهیم لودی د قدرت نه اچوم خو ما ته بیرته ما دا د گورنری د پنجاب راکه او ته گیلی تخت ته ونیسه په همدغه وخت کې بل شخص چې دلته معروف دی په همدې زمان کې چې ابراهیم لودی ته ډېر مشکلات پیدا که دغه رانا سنگا نومیده دا د جنوب نه دا یو هندو حاکم و دی هم د جنوب نه حمله پر لودیانو باندې حمله وکړه او دا دولت خان هم بابر د کابل نه وغوښت
دا د دوی په منځ کې جنگونه چې وشو د دوی خوانه هم د شمال نه راغلل بابر هم د جنوب نه راغلل دغه رالس څنګه د ابراهیم لودی د قدرت تزوف سبب شو او د پانی پت په اول جنگ کې چې په 1526 کال کې په پانی پت کې اجرا شو دغه ابراهیم لولی شکست وخو. دغه جنگ یو ډیر معروف جنگ خو مونږ ته معلومه ده چې د پانی پت معروف جنگ هغه جنگ دی چې د احمد شاه دراني په وخت کې وشو د مراتو په مقابل کې هغه ډیر معروف جنگ دی چې دریم هغه د پانی پت دریم جنگ په نامه یادیږي. مګر د پانی پت لومړی جنگ همدغه وخت د ابراهیم لودی په وخت کې وشو او دا په دې جنگ کې په اول وارې په هندوستان کې د باروت نه استفاده وشو. دا یوازې اول توپونه د توپون نه استفاده وشو ځکه چې بابر ځان سره دا توپونه راوړي وو چې په زنبورک توپونه دا په اوښانو باندې باروت نه استفاده وشو. د دې د خاطر هم دا جنگ معروف دی. په دې جنگ کې ابراهیم لودی شکست خوري او وژل کیږي او د دې قدرت د په لاس کې د بابر په لاس کې راځي. د ډیلي سلطنت بابر ابراهیم لودی دا مول چې پخوانی دا خوانین چې دی دا بیل کې د وظایفونه د گورنری پوستونه یواز کې دا ځوانان هلته وګماري مګر دولت خانه او نور خوانین چې وو د دې په مقابل کې بغاوت وکړ او د دې په مقابل کې بابر سره یو ځای شو او دې ته شکست ورکړ. و دا د ابراهیم لودی د پرمرګ سره د دهلی د سلطنت د پنځمې سلسلې یا آخري سیستم سلسله ختمی د هغې نه پس مغولان راځي چې البته پس د هغې نه چې بابر وفات کوي یا د منځه ځي د هغې زوی همایون په قدرت راځي. مګر همایون د شیرشاه سوري په مقابل کې شکستی وموند. همایون فرار وکړ کابل ته راغی او قدرت د دهلی د سلطنت دوباره سوریان چې بل پښتانه قوم دي هغوی ته ورسېد. مګر دغه دهلی سلطنت په رسمي توګه په همدې ابراهیم لودی په وژلو ختمی و ما مخکې وی چې دغه یو هغه جنګ و د پانی پت چې هغې کې باروت نه استفاده وشو. خلاصه دغه و چې لودیان یو ډېره معروفه سلسله په هندوستان کې ده. د هند په خلکو باندې ډېر ګران دی ځکه چې د لودیانو په وخت کې دا لودی ګاردنز که چا ډیلي ته تللی وي ډېر معروف باغونه دي هلته ډېر هلته آثار موجود دي. لودیانه مثلا ښار دی د همدې وي په نام معروف په پنجاب کې آګره په دې په وخت کې ښار جوړ شو. د دې په وخت کې اداري سیستم تنظیم شو. د دې په وخت کې د حساب کتاب سیستم په دولت کې معرفي شو. د دې تفتیش په سیستم په اداره د حساب کتاب کې په د دولت په حسابو کې شامل شو او دوی د ځمکې اصلاحات معرفي کړه. د ځمکې زارین د دوی نه ډېر خوښ وو او قیمتو د انفلاسیون په مقابل کې دوی ډېر پلانونه یې درلود کار یې کولو. دوی نه یې پرېښود چې بازار قیمتونه دومره زیات شي چې خلک د قدرت د خرید د خلکو کم نشي. دغه خلاصه و د لودیانو په باره کې خدای دې وکړي چې د استفادې ور وګرځي خلکو. ما خوشحال هستم که در خدمت وطندارای خود قرار دارم. اگر عزیزا و دوستا هموطنای ما
در آینده سوال ها می داشته باشند، این ویدیو ها در هم در یوتیوب موجود می باشند، در فیسبوک موجود می باشند، می توانند اونجا سوال های خواهد مطرح کنند. اگر می خواهند توضیحات بیشتر در مورد بعض مسائل داده شود، سوال های خواهد مطرح کنند. من در خدمتشون هستم، من کوشش می کنم تا جایی که می توانم این سوال ها را جواب بدم. دوستم خدا پامو دیر من. لطفاً با چینال ما مشترک شوید.